کندوز کې د تودوخې له زیاتېدو سره سم کولرا ته ورته یو ډول ناروغي پیدا شوې چې خلک او د عامې روغتیا ریاست مسؤلان یې اندېښمن کړي دي. د کندوز حوزوي روغتون مسؤلان وایي چې یاد روغتون ته په دې وروستیو کې پر یاد ناروغۍ اخته ماشومانو مراجعه زیاته شوې ده. نوموړی ټینګار کوي چې اسال ته ورته له یاد ناروغۍ ماشومانو د خلاصون عمده لاره د میندو له لورې د وقایې مراعتول دي. نو ساکال هم دا واقعیت مخ په زیاتېدو دي. اوس هم موږ واقعیت لرو چې کولرا ډوله اصالات دا شیان دي چې خوشبختانه کندوز د عامې روغتیا ریاست په چوکاټ کې یو 25 بستریزه انتاني شفاخانه هم جوړه سوې ده. دوستان دې شاهد دي. نو چې ټول آمادګي لرو ورته ټول انتاني امراضو لپاره او د موږ حوزوي روغتون هم پوره آمادګي لري. ځینې هغه میندې چې ناروغ ماشومان یې حوزوي روغتون ته د درملنې په موخه وروړي دي د بسترونو له کموالي شکایت کوي. دوی غوښتنه کوي چې د عامې روغتیا ریاست دې په نوموړي روغتون کې د بسترونو په زیاتولو سره د یادې ناروغۍ د خورېدو مخنیوی وکړي. بچې دغه یو بستر کې درې ماشومان بستر دي. دا چې جدا د یو مرض یو خل ده د یو مرض بل خل ده په جدا د تانته بستر چپرکټ ولري. دا ډاکټران بیچارهګان شپه ورځې یو ده که دا لږ زیات وي دغه به لږ دمه به جوړه وي پسې وبه راسي. داسې مریضان دي چې په شفاخانه کې لاره نه کېږي. ډاکټرانو باندې هم لاره ورکه ده. زما ماشوم دوه ورځې کېږي چې بستر دی راوستلی. په یو بستر کې دوه ماشومان دي. دلته ډاکټران هم رسېدلي وو. په شپه مریضان ډېر دي. بستر دغه کم دي. چپرکټونه مریضان ډېر دي. خود اوزوی روغتون مسئولین بیا د ناروغانو او د دوی د درملنې لپاره د چمتووالي ښودلو ترڅنګ له میندو غواړي چې د ماشومانو ښې روغتیا په موخه د دوی پاکوالی او نظافت ته جدي پاملرنه وکړي. نن سهار چې کوم ارقام ما د ماشومانو د واډ نه او د داخلي واډ نه اخیستی دي 130 نفره ماشومان با وجود دې چې موږ تشکیل د ماشومانو د واډ اویا بستره ده 130 مریضان داخل بستر لرو چې زیاتره یې همدغه انتاني ناروغۍ دي. نو په دې موسم کې دا پیدا کېږي او د مغ غوښتنه له خلکو نه دا ده چې خپل صحت ته پاملرنه وکړي خپلو ماشومانو صحت ته پاملرنه وکړي او د هغوی د حفظ الصحې په ساتنه کې چې در خاصه توجه وکړي لاسونه پاک وینځلی شي د ناپاکو خوړو د شپې پاتې خوړو نه چې د استفاده ونه کړي. کندوز کې داسې مهال د ماشومانو احصال ناروغي مخ په زیاتېدو ده چې د ځایي مسؤلانو په خبره یاد ولایت د روغتیایي پرسونل له کمښت سره مخ دی. د کندوز عامې روغتیا ریاست غوښتنه کوي چې په دې ولایت کې د خلکو ستونزو ته پر وخت رسېدلو لپاره روغتیایي پرسونل زیات شي.